واده باید بیخی ده سی وقت سر جلی سروشی چه اگه خوش اخلاق می یا به اصطلاح خوش حال جلی می خوش بگم یعنی به اصطلاح استان به اصطلاح مسته ای کرد ده ضروری خبره ده نه سبا خو باورو که ده زندگی دم را جنجالی شوی ده کنه چه ده مشکلات بکی به حال زیاد شوی ده هم دست ده کنه ستونزی دی و بیکاریانی دی و فقر دی و قیسی دی و کتاری دی هم مصرفون سمر زیاد دی او بل خو من به تاسو په دې افغانستان کې ډیر ودونه نشو کولای تم داسې ده کنه دا یو دانه یو کتاب غټه خبره صحیح ده موږ د عربانو غوښتنې نشو کولای چې هر کار کې نوی نوی ودونه صحیح او داسې نشو کولای چې د خارجیانو غوښتنې بیا نامشروع اړیکې ونیسو کنه دا هم صحیح نه ده او مسلمان سره خو دا نه ښایي او دا هم ممکنه نه ده مسلمان لپاره زما نظر دا ده چې نن سبا متاسفانه د نرانو تر څنګ په ښځو کې هم سودایي ښځې ډېرې پیدا شوې دي همداسې ده که نه تشویشي او ټینشني ښځې دي ناقي ناقي زړه خوري یا بېکاره سړی شي که نه له خفګان دلته ښځه کور کې پرته وي غمونو لاسه کور کې پرته ولې دا بېکاره شو چی به خورو خو داسې نه شي استاد چې دا ډېرې ورونه مستې جلي پسې وګرځي داسې نه په لیوانۍ را یو اصطلاح سره ورته خبره په حدیث کې هم راغلې ده یعنی نبی علیه الصلاة والسلام یو صحابي نه پوښتنه وکړه وایي چې څه خبره ده که نه داسې فریش تازه معلومیږي داسې تغییرات در کې ښکاري په دې چهره کې دی که نه وایي هغه ورته وویل چې واده مې کړی دی د الله د رسول صلی الله علیه وسلم هغه وویل وایي څنګه ښځې سره دې واده کړی وایي یو زړې ښځې سره مې مشرې ښځې سره مې واده کړی دی که نه پخه ښځه ده نبی علیه الصلاة والسلام ورته وویلې وایي چې ګوره د نجلۍ سره به دې واده کړی که نه تا به له هغې سره لوبې کولې وو هغه به له تا سره لوبې کولې مستي به هم کولې ساعت به هم تېر اوس تا د غمونو ابۍ دلته راوستې ده کورې که نه کېنولې د غمونو ګوډۍ نو ایله به جنجالونه او تشویشونه به سره ګالی نو نو د دې په خاطر باندې یو د باندې ته جنجالونو سره لاس و ګرېوانې او خفګانونه دي او کله رئیس درته یوه خبره کوي او کله د مدیر نه په جنجال او کله یوه خبره کله چېرته تاوان کړی ده او کله چېرته مړې شوي دي او مرضونه دي او بل طرف ته کور ته راشي او هلته هغه دلته غمونو ګوډۍ ناست تا ولې داسې کړي دي او تا ولې هسې نه دي کړي دلته داسې وشو هلته هسې وشو نو خوشحاله ښځه په ژوند کې وکړي تشویشي ښځه مه کوئ انشاءالله دا ځوانان که داسې یو معیار وټاکي چې یاره زه به داسې یوه ښځه پوښتنه دې وکړي که نه چې د مور ځي یا بل څوک ځي نجلۍ داسې یوه پوښتنه دې وکړي چې دا نجلۍ داسې یو طبیعتي نجلۍ ده که نه ده لږ خوشحاله ده که نه ده لږ داسې ګپشپي ده که نه ده داسې نجلۍ انشاءالله وکړي نو ژوند به لږ ښه تېر شي زما په نظر کې ستاسو څه فکر دی دا صحیح خبره ده خو اوس راځو تنا یو طرف ته د نجلۍ ښځې هغه شو که دا ووایو چې دا خویندې چې مثلا هلکان انتخابوي هغه باید کوم سي هلکان زه خو باندې چې بيخي ډېر مست دي مالداران دي انتخاب کنه دا څومره باندې ټاپي ونه لګي ځکه نن سبا خو شر پسند خلک هم ډېر زیات دي الله دې هدایت وکړي نو د تجربو نه هم لیدلي دي اخي کنه چې دا چا د داسې یو کورنۍ کې لور ورکړې ده چې هغه یو څه ناسې اقتصادي برابرې ده تقریبا حالات برابرې دي او که یو غریب ته دې ورجلۍ ورکړه لور ورکړه که نه تا ته سبا ته په غاړه کې در پروت یو سل رقمه جنجالونه او کشو گیر و خبری و کتاری پکی راوزی که نه؟ نو زمان از داره چی؟ دا دسی و کورنی سره چی اغا اخلاق خو مهم خبره دا زی نردم مهم خبره داره چی دا اغا الک پا عرب اندی والدین تحقیق وی که چی دا الک اخلاق لگی و کنه صحیح شوه؟ دوی ما خبره داره چی دا الک چی تا منز کهی و کنکی چی منز کهی و اخلاق برابری خو کفایت کهی که نه؟ ډېر خلک دي چې په ډېرو زیاتو مالدارانو پسې ګرځي یا متاسفانه زموږ مونسیپال صرف ملایانو پسې ګرځي که نه نو دا لازمه خبره نه ده چې یو ځوان کې اخلاق وي هغه موز کوي دا بهترین انسان ده بهترین مسلمان ده نو زما یقین ده چې داسې یو فامیل انتخاب شي که نه چې هغه څه نا څه خودکفا وي څه نا څه په پښو ولاړ وي دا به بهتره وي ځکه فقر خو نن سبا متاسفانه ډېر زیات شوی ده که نه او یو پلار به راولږي وایي چې پلانکي ته مې لور ورکړم ښه هلک ده خلاص ښه هلک ده څنګه ښه هلک ده هغه بېکاره بېهاره ګرځي په دې کوڅو کې کتو پورته کوي آینه کې وتښتېږي خارج ته او زه په خپله مخه ښه نو زما نظر دا ده چې
خیر ضروری نه چې ډیر مالدار یې نه غوندې په کار باندې چې دا مغه خبره ده څه ده کړ چې یو ځوان صرف یو جی کې پلت په کار غوندې ده لږ مسیر معلوم ده یو ځای مصروفیت معلوم ده نو ان شاء الله آینده کې به ترقی دا څه خبره ده خو چې یو ځوان نه کار کوي کله په کور کې ناسته زموږ د جسونه شنې چای چکی کنه او نه حال معلوم ده کته پورته ګرځي بیچاره هم زی تاوان په پلار هم خبره بیا خبره کری په کری او کوتک په ولي ګرځي دا څه ځار باندې څه کوي دا غریبان به بیچارهګان بیا څه کوي غریبان زما په نظر غریبان خپل او غریبان سره ودونو کنه هر څوک دي د خپل پرستن سره پیخي وغځي صحیح ده کنه اوس یو ځان چې بیچاره غریب ده پیسدار کورنۍ کې لګیا ده وها په پاچا لور کې اوس ضرورت ولا دا څه مشکلات ډیر زیات دي جلی پیسدار یې الګ غریب دی حالت واده کې جنجال یې الګ پیسدار یې جلی غریب یې وا اعلان جوړیږي نه خدای دې خلارې دې ښکارا کړی وسته انت الله دې ټول ځوانانو ته خیسته خزي ورکي او الله دې دیندارې ټول خزو ته دې الله خیسته ځوانان ورکي امين دې امين دې